کابل کې باسکټبال ملي لوبډلې ته د لوبغاړو غوراوي سیالۍ پیل شوې. په دغو سیالیو کې د کابل په شمول د 12 ولایتونو لوبډلو برخه اخیستې چې د روانې تلې میاشتې تر 29 نیټې پورې به دوام ولري. مسؤولین وایي چې د دغو سیالیو په پای کې به 18 لوبغاړي د باسکټبال ملي لوبډلې لپاره، 14 د ځوانانو لوبډلې لپاره او 12 لوبغاړي به بیا د نوو ځوانانو لوبډلې لپاره وټاکل شي. مجموع کې تقریبا 130 کسان راغلي دي له ټولو ولایتونو. زموږ هدف د دې لوبو د انتخابول دي ټیم ملي دي چې تر اوسه بیرون له کشور نه هم دوی مسابقات کوي او دلته به هم هماغه ملي لوبډله به معلومه وي. زموږ ورته مهال د یادو سیالیو ګډونوال وایي چې داسې سیالۍ د نوو استعدادونو د موندلو لپاره ډېرې ګټورې دي. مسابقات به خاطر استعدادیابی جوانان برگزار شده، مدت 3 ماه میشه که ما آمادگی گرفتیم به این مسابقات. خب طبعا مسابقات مهم است به خاطر که رایابی به تیم ملی است، بر بچه ها و همه که مسابقات خیلی مهم است به خاطر که به تیم ملی را میخواد. پدر دیر تلاش هم کرده ان شاء الله در مسابقات که اول بار اشتراک کرده او پدر مسابقات که ان شاء الله غوړ سره کنه نتیجه یوسو او اولین بارم ده. دا په داس یال کې ده چې د روانې تلې میاشتې په 12 هم په کابل کې د آشی هارا کراټی ملي لوبډلې ته د لوبغاړو د غوراوي سیالۍ پیل شوې وې. آژانس خبری پژواک، انعکاس دهنده حقایق.